رسوله الکریم. نن د خپل خپلوانو خرچه په چا باندې لازم ده د حواله سره مسائل دي. احناف په نس باندې ذی رحم محرم رشتہ دار نفقه واجب ده. ذی رحم محرم دیته وی چې چا سره ویني رشتہ وي، لکه پلار شریک ورور یا مور شریک ورور یا پلار شریک خور یا مور شریک خور. پلار شریک پیژنې یو سره دی دوه ودونی کړی دي، نه دواړو نه بچی شي نه چې دا یو بلتی او مونږ ورونه مونږ پښتو کې ورته بنځای ورونه یو. پلار یو دی او میندې بدلی دي د پلار شریک وروري، ور کله کله مور شریک وروري. یو خزوی یو ځکه نکاح کی هغه خوندې وفات شي بیا بل ځکه نکاح کی نه غینه چې کوم اولاد پیدا کیږي د خپل کې مور شریک دي. پوه شو په خبره باندې دا ذی رحم محرم کې رضی خان. اور امام شافعی سے اور امام مالک سے رحمہ اللہ پر نس باندې صرف پلار اور زی په منځ کې نفقه په یو بل باندې واجب ده، دین علاوه په نور چا باندې د یو بل خرچه واجب نه دي. خپل خپلوانو خرچه ور باندې لازم نه ده، کا کوي صدقه خیرات ته لازم نه ده ور او خپل خپلوانو نه علاوه چې نور چا خرچه ده قبل اتفاق واجب نه ده، هغه به سیده لکه خیرات او صدقات. اوس د خپل خپلوانو رشتہ دارانو د نفقې د وجود لپاره فقهاو سره شرایط ذکر کړی دي. پہلا نمبر باندې چې هغه رشتہ دار محتاج وي یعنی غریب وي، دسه غریبي چې هغه د پر صدقه خستل جایز وي. اور دویم کول دا دی چې هغه محتاج وي اور هغه سره د خپل کور او د ضرورت سامان وي، خو چې څومره پورې دا کور او ضرورت سامان خرڅ نه کی کور کاری نه چلی. نو خپل خپلوانو ته پکار دی چې دې سره تعاون وکړي د دې کور او د کور سامان د خرڅ کیدونه بچ کی. صحیح ده کنه؟ اور دویم شرط دا دی چې هغه رشتہ داران د کسب او معاش نه عاجز وي، یا خو معذور وي یا ړاند وي اور یا لیوانې وي یا خپل سونه کټوي مزدوري نشي کولای. نو اوس په خپل خپلوانو باندې د خرچه واجب ده، دا به کوي. اور دریم دا چې کم سړي باندې دا خرچه واجب کړل شي چې الګ ته دا خرچه دي ته ورکه هغه سره سنه سمال وي، یعنی لګ لسونه کولاوي دا نه چې هغه خور پړک وي، نه چې هغه غریب څخه خپل نشته خپل ته به کم زینه ورکی. امام یوسف رحمت الله علیه فرمایي چې هغه سره دومره یو قسم تمال وي چې هغه باندې زکات واجبېږي. پیسې ور سره وي په غیته اعتبار سره صاحب نصاب یا ور سره او خان وي په غیته اعتبار سره صاحب نصاب یا غواګانی وي یا میخي وي، دا ایکس واي زد هغه چې کم ماته واستویلی. اور امام محمد رحمت الله علیه وی چې دومره پیسې ور سره وي چې خپل ځان او د خپل اهل او عیال د یو میاشتې کم ضرورت غنا زیات مال ور سره وي، نو اوس د خپل خپلوانو خرچه ور به لازم ده. اور کدوونه مال ور سره نو بیا د خپل خپلوانو خرچه ور باندې لازم نه ده. اور کم سړی یو فلاس کې مهارت ته حرفت ته هغه روزانه دومره ګټي چې خپل د کور خرچ نه لګه زګه پیسې بچي. مثال ډیړی مزدوري کی یا ترکان دی یا مثال په تور باندې موچی دی یا مثال په تور باندې درزی دی، هغه چې روزانه څومره پیسې ګټي هغه نه لږ شان پیسې بچ کیږي. نه چې دا پیسې بچ کیږي دې مطلب دی چې خپل خپلوانو باندې خرچه کوي شدا وکړي. اوس په خبره باندې پوه شئ. اور پنځم نمبر باندې دا چې د رشتہ دارانو خپل کې مذهب او دین یو وي. ٹھیک شو کنه؟ دین او مذهب دا مطلب چې ادواړه مسلمانان وي یا دانا چې یو کافر یو مسلمان. لہذا کچا یو خپل دی خو رشتہ داری دی خو کافر دی نه خرچه به په دی باندې واجب نه ده. غریب دی ولی نه وي، خو چې مسلمان وي بیا محتاج دی نه بیا درمه خرچه واجب ده. اوسو کیشتانه لکه څنګه تیر شو. اور شپږم شرط دی چې ادواړو دارین هم یو، یعنی دا ادواړه دارالاسلام کې وي، که یو دارالحرب کې بل دارالاسلام کې نو بیا په یو باندې خرچه لازم نه ده. دارالاسلام دی ته وي چې کمزې کې اسلامي نظام وي، اور دارالحرب هغه ځای ته وي چې کمزې کې د کافرانو حکومت او مسلمانان عبادت ته نه پریدي، لکه دی وخت د فلسطین کې کم حالات دو دارالحرب. نه کا دواړو چرته دار یو دواړه دارالاسلام کې نو بیا په یو بل باندې خرچه واجب ده. اور که یو دارالحرب کې بل دارالایمان دارالاسلام کې نو بیا ور باندې یو بل باندې خرچه واجب نه ده. بل دا چې د رشتہ دارانو کومه خرچه ده هغه به قدر کفایت واجب ده. څه مطلب چې دومره وی چې هغه کې خوراک سکاک لباس اور کور وی، دا نه چې هغه وای چې ما ته 3 سٹار هوټل او 5 سٹار 7 سٹار هوټل کې به کمره راکې. خیر خو دې بس به قدر ضرورت شي هغه سره هغه کور کار شریکی دومره خرچه ورکې. اور چونکہ ذی رحم محرم رشتہ دارانوں کے
میراث هم رسیږي. ولې چې پلار شریک ورور، پلار شریک خور، مور شریک ورور، مور شریک خور، دی میراث کې بعضو صورتونو کې حصہ رسیږي. نه په دې اعتبار سره چې کله د خرچه په دې باندې کوي نه د میراث پیسې به قدر وکړي. یاره میراث کې دې دومره حصہ رسیږي، دوی حصہ رسیږي، دا به دوی حصہ په دې خپل رشتہ دار باندې خرچه کوي، او دی وای حصہ رسیږي دا به یو حصہ برابر خرچه کوي. نغه اعتبار سره به د خپل خپلوان باندې خرچه کوي. یو سړی غایب دی، هیڅ پته نه لګي، یعنی دا مطلب چې ځکه معلوم دي چې فلانکی ځای کې دی، خو کور ته راتلو ته تیار نه دی. دلته کې خزه پرخي، بچی پرخي، دې سره بسکه بازی وي دسه غیرتيان کور کې سبا نیمو پلس هغه بچی بس کور ورته پریدي، خزه بچی پریدي، بیا لاړ شي چرته ځان غیب کی تبه کا چرته کشمیر فتح کړی وي. دغه څه حکم دی کچری یو سړی غایب وو او دغه مال موجود وو، نه کذیب دغه مال نه دغه کور والا دغه نابالغ بچی او د مور پلار نفقه او خرچه بغینه راخلی. شته بانک بیلنس نو بانک ولا سره برابطاو کی یو تحریر ورته ورکی، مور پلار بیرګه عدالت کې به کیس دایر کی، جج به چیک کی د اکاؤنٹ د دې شناختی کارت باندې چې آیا دې کم ځای کې پیسې پرتی دي. کچره بانک کې پیسې وروتلې نو منیجر ته بل لیټر ولېږي چې دې پلار دی او دې مور ده، میاشتې دومره پیسې غنه روباسه اکاؤنٹ نه دیوته ورکوا. اوس پوه شو دې خبره باندې انده باندې کچره خپلوان دي، رشتہ داران دي، نو قاضي د فیصله نه بغیر د چې کم تیر شو، یعنی خزه نابالغه بچی او مور پلار په قدر ضرورت اخستې شي. یعنی که قاضي فیصله او کا بیان اخستې شي، او که قاضي نه فیصله کړي کور کې پیسې بکس کې پراتی دي، نه د خزه او بچی دغه په قدر ضرورت پیسې راخستل شي. امام نفس رحمت الله علیه فرمایي چې پلار ته دا اختیار حاصل دی چې د خپل بچی منقولی کم اشیاء دي سمنونی غد خرڅ کی، البته اسمکه وغیرہ غیر منقولی شیزونه نشي خرڅوله. دا مطلب منقولی شیزونه دي ته چې غایو سره بل ځای تاوړې شي، لکه مثال گاډي دی، موټر سایکل دی، سایکل دی، اور یا مثال په تور باندې بکس کې یو پیسې پرتی دي، نه دا شیزونه پلار خرڅوري شي. ها زوی غایب دی اور خرچه نه لګي، نه پلار په لګي شي موټر سایکل خرڅي کور کار و چې بری میاشتې سایکل خرڅي کور کار چلی، البته پلاټ وغیرہ نشي خرڅولای، اختیار سره نشته، شریعت ورته نه ورکړي. د غلام نفقه هم په آقا باندې واجب ده چې کور کې نوکر ساتي. اوس موجوده دور کې نوکر دی، غلام شته نه، هغه خرچه به مالک لنډي. د زناورو نفقه اسلام دین رحمت دی، اور څنګه غیر د انسانانو سره ظلم اور جبر حرام کړی دی، دغه رنګي حیواناتو ته هم د رحمت وللمنی وسیع کړی ده چې هغه ته خیر ملاوي شي. مسند احمد کې روایت دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ما یو خزه جهنم کې وکتله اور غا دې لپاره جهنم کې داخله کړی شي و چې غي و پښو تړلی و، نی بخپل باندې خوراک ورکول، نی غا زاده پر خودله چې خپل باندې ځان ته خوراک وکي، تر دې پورې چې غا مړا شو. نو چې غا مړا شو الله پاک اخذ د جهنم ته واچول دی وجنه. زناورو سره ظلم نه کوي، دیو جنه د زناورو نفقه هم په انسانانو باندې واجب ده. البته دا وجوب دیانتن دی، یعنی قاضي په زور نه چي کولای، ستا اور د الله منځ کې معاملې ده، زناورو خیال ساته. امام ابن سر رحمت الله علیه فرمایي چې نه داخل موږ د مالک په دې باندې مجبورو، ولې دی کې حیوان ته عذاب دی اور د مال ځای کولی، کم ځای کې چې حیوان ته تکلیفي زناور ته اور مال ځای کې دو خطرې قاضي بغه مجبوری چې شبا خمخه د کم زناور د ستلی دی ته خوراک ورکوا. اور کچری یو زناور دی دوه کسانو په منځ کې شریک دي، یو ورځ یو ته خوراک ورکی، بل ورځ بل خوراک ورکی، نو یو ورځ دا یو مالک ورته خوراک ورکی، دویم ورځ بل چې کم مالک ته خوراک نه ورکی، نو په دې صورت کې به قاضي دا بل مالک دویم مالک په مجبور کی په دې خبره باندې چې یا خو هغه سرو ته خوراک ورکی ته ورکاوه، اور کته نه ورکی نو بیا د سکارو کا دا خرڅ کا چې دیو جنا دی بل کم ستا پارټنر دی، شریک دی، سره ته خو تاوان دی کنه. که مثال غوا ده نو یو ورځ خوراک کی، بل ورځ خوراک نه کی، په بي په ورځ کمی، او کنده چې مثال بل یو سره دی ورځ په ورځ به کمزوري کیږي، نه قیمتي متاثر کیږي. جمادات و نفقه یعنی زمکا پلاټ وغیرہ هغه څه حقوق دي. فقهاو لیکلي دي چې زمکا، مکان اور فصل وغیرہ د دې باقی اور محفوظ پتی کول د دې لپاره کم لوازم دي، هغه اختیارول پکار دي. ګوره دا کور الله پاک درکړي نه، کور خیال بساتي، دا نه چې ورځې 15 خختي ورځي دی اوا سره بل ورځ شپږ ورځي دی میاشتې دیږي به دیوال نه پردې د لګولې وي. خپل کور خیال ساتل،
خپل پلاټ خیال ساتل چې بنجر نشي، اور اندغه رنګي د خپل فصل د کروندا کړي دغه خیال ساتل، دا هم شریعت دردوی چې دی خیال ساته. البته څوک مجبور کولای نشي په دې باندې، خو دې کې سستی کول دا د کراهت نه خالی نه ده، ولې دې کې د مال ځای کېدل دي، او چې کم ځای کې بغیر قصد مال ځای کېږي نه هغه کې کراهت دی. نه چې کم شیزونه جوړ دي دې ته زموږ موجوده دور کې مینټیننس ورته وایي، کم شیز جوړ کړی دی مینټیننس ودا په برقرار ساتي، گاډي دی دا نه چې کله ودرېږي پای وځي به مصری ته ودرې، لګ لګ کار وی غا کواو چې لګ لګ کار نه کوي نه بیا غټ کار جوړیږي، غټ کار پیسې در سره وینا نه گاډي به ان شاء الله کال د بعد بیا کباړ کې ولاړ وي، نه څه ضرورت دی. دیو جن شریعت درته داوي چې دې باندې حق ته خیال وي ساتي، صحیح ده کنه. بعض خلک وی دسي چې کم نعمت الله پاک ورکړي دغه خیال نه ساتي، دا ځای کې دل دی الله پاک په دې باندې خفقي. مخکې مختلف مسلې دي درته وایم، چا مفتي سینه ته پوښتنه کړي جوابات یې خېخې مسلې دي پکې ځکه یو ته پوسیدا کړي کچره خزه او خوند خپل منس کې په سټامپ پیپر باندې یا نکاح فارم کې ولیکي چې دومره مہر میاشتې به خوند د خپل کور ولا ته دومره خرچا ورکړي، او دا ته شو د رقم ولیکي، نو بیا په خوند باندې لازم دي چې دا مقدار دا پیسې په خپل وخت باندې خپل کور ولا ته ورکړي چې کله د لیکل کړي دي اوس په ورکړي ښه. دویم چا تاسو کړی دی چې یو سړی دی داغي کور ولدا اور غاد غي خپل خوند حق نه ادا کوي، او بعد کې دا خزه خفه شو د خوند اجازه نه بغیر پلار کور ته لاړه او ډیر وخت پورې مال ته ناستا و، نه شریعت په اعتبار سره چې کما کور ولدا پلار کور کې خفه ناستوي دغه خرچه په خوند باندې لازم ده او کنه. نو لیکلی دي چې خزه او خوند په منځ کې ازدواجی ژوندۍ چې کله شروع شي نه دواړو په یو بل باندې څه حقوق دي اور غا ادا کول پکار دي، اور خزه چونکه د خوند په حق کې خپل ځان کور کې محبوس کی یعنی قید کړي بار نزي ندیو جن شریعت دی خوند تویلی چې دی خزه نه نفقه اور کور ورکول دا پتا باندې لازم دي، خو کچره خزه نه فرمانه و او کور نه قوتله نه د حق ساقط شو، لہذا په دې صورت کې چونکه خزه د خوند په کور کې وخت نه تیر کړي کور نه بار وخت تیر کړي دي اور سونو پرې د خوند کور ته نه رغلي هغه وخت پرې په دې خوند باندې د خپل کور ولا خرچه لازم نه ده. خو شپه دې خبره باندې بلا مسله دا اکثر دغه ځکه دا کیږي د زموږه سوسایټي کې معاشره کې چې خوندې باری خپل کور ولا د پیسې لګي چې د سره کور خرچه چلاوه، آیا خزي ته چې کما د پیسې لاس ته ملاو شي دی کې دی پیسو استعمالولو څه حکم دی، څنګه استعمالوي شي، خپل مرزي سره استعمالوي شي کنه؟ نو جواب کې لیکلي چې کمی پیسې دیتا د کور د ضرورتو د لپاره ملاو شي هغه کې هر قسمه هغه حق تصرف کولی شي اور خپل کور ضرورتو نه پوره کوي شي، خو کچره دا پیسې ورته امانتن ورکړي شي چې دا ځان سره کېدا و دا امانت دی، نو په دې صورت کې د خوند اجازه نه بغیر بیا دې ته استعمال هم ټیک نه دی، اور بیا خوند نه څنګه مطالبه کوي ما هغه رنګي به استعمالي چای دا اجازه ورته صراحتن ملوي یا دلالتن یا د عرف جن زموږ عام طور باندې دلته کې عرفن اجازه وي چې کله خوند کور ورته پیسې ورولي کې غوډي به د کور خرچي کې لګاوه یا کم ټکه پکوي هغه ځای کې لګاوه. البته کا دا کور ولې د سې ځای کې پیسې خرج کړي چې هغه باندې خوند خفقيږي به کور ولته اجازه نشته، دا یاد سره 10 روپے 20 روپے صدقه کی په دې خوند نه خفقيږي، اور کدا ځان سخی جانه جوړه کی او روزانه 10 روپے صدقه کی غریب ټوله 60 زره لګلی چې 10 زره د صدقه کې نو بس کړانګي ملنګ به نه جوړوي، نو د صدقه د خوند اجازه نه بغیر ټیک نه د شریعت اجازه کی، اور د تصرفات کول چې هغه سره کور دنه ژوندۍ متاثر کیږي دا هم جایز نه دي چې په یو ورځ باندې غونډه پیسې ختم کی دینه شریعت باندې کی. بل مسله دا ذکر کړي چې یو خزه دا غیته خپل سخر نه شکایت دي چې د سخر بعضی حرکات د سیدی چې هغه شک په نظر باندې کتل کیږي او ښکاری دا چې نیتی خراب وي، کله کله وی د سیدی موږ ډېر مسایل راځي حیران به پاتې شي. موږ یو ځل عثماني کې دارالافتا کې ناسو مدرسه کې نو یو ځوان الک راغلو وی جی ما د پلار مړولو اجازه شته کنيشته، مفتي شورتي ولی وی دویم دریم ځل چې ما
یو خور دا ودنه د غیب کټ ته کوشش کی راتلو د سیرت مسائل راځي دا پښتون سوسایټي دا پېښور خبره ده نو دا غزه کې دا مسله ده دا صغر اور اسور ته وایي زوی کور والا ته اندرو سور ته وایي انګور ورته وایي اندرو نه یعنی انګور ورته وایي نو دی منځ کې کوم معاملات خراب شو نو بچی باندې حرامه ده زوی کچری خپل مور سره د شهوت په نیت باندې یونی حرکت کو پلار باندې همیشه د پر حرامه شو اور کله پلار لګیا شو د خپل انګور سره یونی حرکت کو بزوی باندې همیشه د پر حرامه شو حرمت مسارت مسله مته اوس 13 کال ویلی و نه دا ځکه دی مسلې ته پوس کړي چې غینه خطر دا ورته سو کی نلیکري کچری واقعي د خوند یو د سینه نسبی رشتہ دار وی چې هغه دی د کور والا په باره کې غلطه اراده وی او منفي سوچ لري نو بیا په خوند باندې لازم دی چې د خپل کور والا ته د بیل کور تنظیم وکړي اور داسې صورت کې په داسې دی خځې باندې د خپل د رشتہ دارانو خدمت هم لازم نه دی پوه شو په خبره باندې چې کله اسخر نو ورته خطر دی به څه خدمت کوي د کور شیزونو استعمال کې د خوان اجازت دغه ګوره دوه قسمه شیزونه دي کور کې بعضی سامان د سوي چې هغه مالک خزوي ٹھیک ده کنه مثال په تور باندې هغه ته پلار بنگړي خستي ډیډه خستي هاریا خسته دي یہ پلار کو نه ځان سره لوخي وروړي ها ٹھیک شو کنه پلار بازی یونی پلار وی د سي تکړه غیرتی غا لور منډه خدشه کوي وای چې خدشه تا نه زیس نه خلم ټول سامان ورته زغپل کوم نه دا د خزي ملکیت اور کور کې بعضی شیزونه د سي چې غا ملکیت ته خوند وي لکه مثال په تور باندې غاړې دا لباس ته ټوپې دا پګړی د دې سره خزي سکار آیا خزي ته دې ور بار ور کولو هدیتن یا عریتن ور کولو اجازه شته کړي هدیه دې ته وای چې گیفت دی خوانی خبرېږي یو ټوپین کور کې نه څه چلے به دا چې ما گیفتونو کو د ورونو تر زمان ما زمان پردي سندگان خیرات کوي ٹھیک شو د اجازه شریعت کې نشته خپل تا کم ذاتی سامان دی اټ پارت دی لوخي دی شوپی سي صدقه کوا کنه غریبانو ته ورکه کم مالدار ته ورکه هغه خوند نه تاسو نشي کوي خود خوند سامان خزانه شي صدقه کول خیرات عاریته دي چې والا استعمالي کې به کور تر راوړه غا کو خزه د خوند اجازه نه بغیر نشي کوي خبره باندې پوه شو او دا ویند سي کله کله خزي خون مس کې مسله راشي خپل کې الله دینه کې طلاق تلل شي نبی چې د سامان سره سو کو نه کې قاعده او ضابطه ده چې کم د خزو استعمال شي زونی غو خزه وړي او چې کم د خوند استعمال شي زونی غو خوند وړي ٹھیک ده کنه نه دلته کې خزي ته پکار دی چې خوند ولا کم شي زونه چاته عاریتن یا هدی په تور مې ورکینه خوند نه به تاسو کې او که خوند اجازه نه ورکول ټیک نه دي بلا مسله دا ده چې یو سړی دغه کور ولا سکول کې ټیچر ده او هغه تنخواه اخلي نه خوندې دا کار کوي غوي چې زما تنخواه شته خو کور ولا تنخواه مشته نه خپل تنخواه سره ایش شرط کوي او د خزي تنخواه ته خلنی ولي وي آیا خزي ته د تنخواه خپل کور کې لګول لازم دی او کني دې مسلې باندې پوه شو زموږ دلته بازي ورکولا خان شته د خپل ورځ کو بیٹ کې پروتي کور ولا غریبه مزدوري کی او را پیسو سره بداو ته تیار پروتي ٹھیک شو کنه دا مروت او د غیرت خلاف دی چې کور ولا پیسې وروړي ہوتی تیاری باندې خوري دوسی ده خان نلی کلی دی چې د کور اټول اخراجات دا د پتن تنها خوان پورا کولو ذمہ داری ده خوان بھی پورا کوي اور د خزي اجازت اور د رضامندی نه بغیر د غو مال خوند پر استعمالول جایز ندی البته کا کور والا ضرورت په وخت کې د خاندان کم د کور ضرورت دي یو فرد په حیثیت سره خپل خوشاله سره خوند سره مالی تعاون کوي نه بیا خوند دغه پیسې اخیستل شي غي ته جایز دي خو شو بدی کور خپل وی چې خوند د پیسې والا او کور ضرورتو کې ولا بیٹی خو هغه وی چې نه زین نه لګو او تور طبيعت په اړه میګړي چې نه ما ته بیرکای ته سکول کې ټیچر نه خای ټیچر هغه خپل مهنت کوي تا ته پکار دی چې خپل یې ګټل نو کور والا کم انکم دی هغه خوند ته د غي اجازه نه بغیر استعمال دا ټیک نه دی بل یو سړی سوال کړی دی چې یو سړی د کور ولا نه روزاني سي نماز اهتمام کوي او تر دې پورې چې کم پردي خلک ته هغه سره خبرې اترې کوي پردو خلکو سره کې احتیاط نه کوي او دا خوان سو زلغه پوي کړه چې ځان ټیک هغه باوجود هم هغه کور ولې ټیکيږي نه
نه په دې صورت کې دې ته طلاق ورکول پکار دي که نه دي پکار. جواب کې لیکلي چې کور والا اور د آل و عیال والا هر ناجایز کار اور هغې نه منع کول دا د خاوند ذمه داري ده اور هغې ته د ترغیب ورکي دا دا فایده ده دا کار کوه، ترهیب ته ورکي دا دا ما کو دا دا سزا به درته میلویږي اور هغې دپاره مختلف طور طریقې د اختیار کی، حکمت نه د کار واخلي. خدا هدایت کول دا د الله رب العزت کار دی، انسان په وس کې نشته. نه لہذا فقهي اعتبار سره خاوند باندې دا لازم نه دي چې د ښځې د فسق او فجور په ارتکاب باندې هغې ته طلاق ورکي، مونځ نه کوي او دس نه کوي، روژه نه نیسي، نه ترغیب ورکړه. په دې خبره باندې طلاق نه دی ورکول پکار. البته که چېرې ښځه یو داسې ناګفتبې صورتحال نه دوچار ده، یعنې داسې یو کار کوي چې هغه چاته ویلی نه شي اور هغه باندې خاوند ته صبر کول هم مشکل وي، نه په دې صورت کې بیا شریعت ورته طلاق اجازت ورکړی چې طلاق ورکړي. ٹھیک شو کنه؟ بے حیا وي بے ورکوا نه سکے ور باندې اچار خونه نه جوړي. عام طور باندې یو مسله د وهابیانو کې ښه اعتراض کوي چې آیا خاوند ته د خپل ښځې ته غسل ورکول جایز دي که جایز نه دي. ٹھیک ده کنه؟ مسله باندې ځان کوي نه. دا وهابیان وایي چې خاوند خپل ښځې ته غسل ورکول شي. مفتي ولې وایي حضرت علی رضی الله عنه فاطمه رضی الله عنها غسل ورکړی کنه. نو مفتي تاسو خو بیخو بس هغه اردو کتابونه ګوري. هغه مطلب دا دی چې حضرت علی رضی الله عنه په امر باندې حکم باندې غسل ورکړی شوی دی. اوس دا روډ جوړ دی، موږ دا وایو چې دا حکومت جوړ کړی. نه حکومت څوک دی؟ انداسې ده کنه؟ یا موږ دا وایو چې دا ټیکادار جوړ کړی. ټیکادار خولې ته ګوره او روډ ته ګوره. هغه ته پیسې حکومت ورکړي، دا حکومت جوړ کړی دی. خو کله کله موږ چې ټیکادار جوړ کړی دی نو وی چونکې یا موږ دا وایو چې دا مسجد مثال په تور باندې حکومت جوړ کړی دی، بادشاہ جوړ کړی دی. بادشاہ دلته ورغلی نه دی، خو کتلی نه دی، مزدورانو جوړ کړی دی، ټیکادار جوړ کړی دی، کلمې وتلي. نه موږ د بادشاہ طرف ته نسبت ځکه کوو چې امر دغه او حکم دغه و. نه غځي کې د حضرت علی رضی الله عنه امیر و د کور مشر و، حکم یې کړی چې یاره بس تاسو دا کار وکړئ. ځکه حدیث کې دا راغلی، دا مطلب یې نه دی. نو احنافو په نیز باندې چې کله ښځه وفات شي خاوند سره بالکلیه تعلق ختم شي اور دیو جنا د خاوند بیا اجنبي په حکم کې شي، یعنی پردي سړي په حکم کې شي. نو غسل ورکول شي، خپل کور ولته نی ټچ کول شي، البته دیداری کول شي، کتل شي لري نه چې اخیره دیدار د کور ولا وګرم زندگی ور سره تیر کړي زره خبره. البته که د بل طرف نه وګوري آیا خزه خاوند ته غسل ورکول شي کني شي ورکول. چې کله خاوند وفات شي نه خزه سلور میاشتې لس ورځې عدت کوي، بعد کې روان دي بیا په یوم ور باندې نه د سیدا لکه اوس هم په دی خاوند نکاح کې ده. نو به امر مجبوری چې هیڅ څوک نه وي غون کلی کې داسې ځوان نشته چې دی مړی ته غسل ورکي، بیا خزه ته گنجائش تا ده. وای شو به خو غام بهتر نه ده، مجبوری ده په حالت کې. نور بنرینا او تنرینا غسل ورکي او خزه ته وو خزه غسل. ٹھیک شو؟ بل یو سړی تاسو کړی چې خپل کور والا وال ټکول خبره نه مني، نو والو څه حکم دی، کم حدا پورې والے شي. نو غیر پر غړ دلیل قرآن آیات سورہ نساء آیت نمبر 34 واللاتی تخافون نشوزهن اور هغه خزی چې هغه کې د نافرمانی احتمال وي فایذوهن نغه تواز وکي، یعنی خېخه جبه باندې پوي کا نصیحت ورته وکا کنه وی بیا دوی نمبر به واجروهن فی المضاجع چې کم ځکه وسره سملي بستر اور نه جدا کا. دریم نمبر باندې وضربوهن کبیا ټیک نشون به وها فین اطعنکم کچری خزستا خبر منل شروع کی فلا تبغوا علیهن سبیلا، نبی هغه د پر بهانی مالټوا چې وال ټکول ور سره وکي. ٹھیک شو کنه؟ شریعت دینه منی کی چې کور ولا والو د پر بهانی غټي لوخه نه وینځلې دا کپڑے نه وینځلې سری نه دی وړ وړ خبرو باندې. ندی آیات کې الله رب العزت خوان ته تدریجن مرحله وار د خزې د اصلاح طریقه خیری ده چې اول او تخیخي خبره وکا پوي کا کنو بیا نه خیر دې بستر جدا کا اور کچری دی ټولو خبرو سره ټیک نشي نه اخیری درجه کې بیا د والو اجازه شته ده. خو دې دا مطلب نه چې هر نه فرمانی په هر عمل باندې هغه وای نه دان ټیک نه ده، هر خبره هر عمل باندې ویل نه دا هم ټیک نه ده. بلکې فقهای کرامو چند امور ذکر کړی دي اور غیر متعین کړی دي چې دا د وینې په دې صورت کې بیا والو گنجائش تا ده. خو د والو حد اور کیفیت دا وی چې دسی شي سره د ورې شي چې هغه سره غا زخمی کیږي، نه دسی شي سره وی چې هغه سره زخمی کیږي، چاړې سره وال بلیډ سره وال دا نه جایز دي. ٹھیک ده کنه؟ په دې خبره ځان پوي کی.
اور نه بدن عارضی یا دایمي تور باندې کې نقصان راشي سترګه ورته ړانده کا سترګه دوباره به جوړیږي یا د خپل اثر مات که دوباره جوړ شي ګوډه ګوډه رواني مخکې ښه یو سواټور ته ګوډي وي چې ګوډي لاړه ګوډي رااله خو تا د سدن عمر مې کې خدای شو دا دی اجازه شریعت نه کی اور کچره د خوند دسه گزارو کو چې هغه سره غا زخمی شو نه دیته به تعزیری سزا ملوي یا عدالت په سزا ورګي چې انده د پرده سي بیا ونه کی ها خدای د عدالت اسه دا حل نه ٹھیک ده انګريز قانون دی دا د خو غیر کی رزیل بشي په کوم شیزونو باندې کور والا والے شي پہلا نمبر باندې عورت اپنے آپ کو نہ سنوارے خاوند ورته ځان خوله کا میک اپ کا کور ولا نه کوي په دې باندې خاوند ته اجازه شته دی چې ډانګ ډپړته وږي صحیح ده کنه لګه کوي وږي ودانه چې دغونه مغونه ور مې جوړ کار ته ما ویلو حد دنه وال د سې ځای باندې وال چې هغه ځای ماتيږي نه خوږيږي او نشانه نه جوړيږي ښا دویم خاوند دی روغړی شپې بسترې ته غا انکار وکي دی باندې خاوند ته د والو گزارو اجازه شته دی او حد دنه دریم مونږ نه کوي اور فرایض او خیال نه ساتي یعنی فرایض کی کوتاهی کی په دې باندې خوان ته شریعت دنه والو اجازه شته سلورم نمبر بغیر اجازه تا کور نه وځي پوه شو به خبره باندې دې باندې خوان ته د والو اجازه شته دی او حد دنه نو غرض دا چې وال ابتدائی دو مرحلوں نا یعنی پواز پوئی نشی اور اندر سے بستراؤں نہ جدا کی هغه کې کامیاب نشي نه بیا د والو اجازه شته دي او څومره اهمیت والا امور دي په هغه کې داوال گنجائش شته دي یعنی پوهیږي چې دا دی یو خزې ته پر د زوري اعمال دي کې د خپل خوند خبره د اومني نه کې ورته بیا گنجائش شته دي خود سوال نه دی پکار ما تاسو مخ کې ویلو کله کله موږ ته څه کیس راشي چې خزې غریب لاس پلستر کې وي دومره والی دا جایز نه دی کدا شری نظام وای کنه دا سړي بچي به نه جوړ کړي خو بس دلته اولاد میکالي قانون دی نو وسم څه عدالت ته راځي کنه دې عدالت کې شته د دې کې دا مسله ده جی چې جج ته پیسې ورکې کنه چا پیسې ورکې به جج د مغه دی قانون ورته او نور محمد الله دا خو محمد الله باندې موږ د تحفظات دي چې هغه کې شیعه سنی نکاح جایز دی حالانکه زموږ په نسبت شیعه سنی نکاح جایز نه دی او محمد الله کې لیکلي چې جایز دی انده سي عیدت په باره کې بعضی خبرې دي چې هغه شریعت اعتبار سره شریعت مخالف دي خو بهرحال پکار دا چې عدالت ته خبره لاړه نشي بده خبره خزه تم ولاړې تم ولاړ وي صحیح او سره خو اخیره حال عدالت ته اس چرته لاړ شي پښتو جرګې کې خو ملک وکمه تو دی ملک په زیات نه زیات خبره وکي او مينت یو کې ملک ہوتا په سره ډز نه کیږي نه مړې کی نو بیا چې خبره عدالت ته ځي غو مونږ اخیری حد ته لاړ شي خو بهرحال زموږ چې کوم عدالتونه دي غدا چې خبره لاړ شي که بیا خزه په نه حکیمي خزه حق فیصله کی بیا د انصاف نشته سر خورلې دا تنسیخ نکاح ډیګری کې 100 ډیګرانی ورکینو 5 ټیکی د 95 اسه بس ورکړي خوند ورته خلوش لګي چې زکور ولا ساتم کور ولا ته خرچا ورکو خو ما کور ته راشي کور ولا رزینه الدا ورته تنسیخ نکاح ډیګری ورکی نه په هیڅ صورت کې نکاح ختم نه چې نکاح ختم نه نکاح بل ځکه هغه کولې نشي بیا غي موجوده خلک دا یو غټه مسله ده او الله دی وکي چې زموږ د نظام یو د سي طرف ته لاړ شي چې انصاف ولا جوړ شي خو بهرحال تاسو ما د دې خبرونو مقصود دا دی چې چاته الله پاک لور ور کړی لور تربيت کول ډیره ضروری خبره ده چې تا د لور تربيت نه کړې ګندا ډیره درد سر خوند ته جوړي تربيت نه زما مطلب دا دی چې کله لور خوند کوړه لګي نغې ذهن جوړو چې ګوره لوري ته دلته ژوندۍ تیرول دی او دا د ورځو دوه ورځو ژوندۍ نه ده 50 کرا شپیته کلا څومره پرېښوان دي دی کور کې وي داسې واړه خبرې غمر وړه مونته کله جنگ جګړه وشي غم مونته مار وړه یو داسې چې تعلق په لاسمات کی په چړوي وي ټانکو هسپتال خبره راشي بیا خو پلار ته تاسو حق شته دي خو نور کور کې پیاله ماته شي خونو ته دوه خبرو کې بیا لور غلي کور کې ناسي ما بیزتی کړي نوغه او چې کله تعلق ته دا وایي چې لوري کله ته سوکسه خبره کی ما ته وایا نه دا کور سبا ورنیدو په ځای باندې نن وراندي بدا کور ولا بیا د لور ملي ګالته پوښښ زما په خبره باندې د دې سوسايټي کې شوې ډېر اګه د بارتلو ضرورت نشته خپل خاندان ته وګوره د شته نو دې کې زموږه کمزورتیا دا ده چې زموږه د نونو تربيت نشته دي نو خپل لور ژوندۍ جوړېدو لپاره ضروري ده چې خپل لور تربيت پکې غي سین سازي پکې زین به جوړه چې خو او بعضې پکې شته دي د څه خځې شته والله چې زه کله کله حیران راشم موږ د مسله راشي
خوند وال ټکولن کړي وي بیا خوند سره زندگی تیری نه نفقه خرچه ور بین بند کړي بیا ور سره زندگی تیر کړي پلار کوته په زور شړلی بیا ور سره زندگی تیری بیا د شي خزه ته سلوټ کول پکار دي او چې تاسو نو کې چې دومره ظلم در سکی ولی نصیب دي بچو ته زندگی تیرو دله زما یو ملګری دی دی هغه ولري هغه ماته وایي چې 16 سال وشو ما کور ولا پلار کور ته نه لاړ مونږ ولی نسی وی هغه ماته زه تاسو سره خوشاله نه پلار کور کې سکو نه چې خوان تکړه خوان دوی کنه ال طبيعت چې ته کور ورته چې پلار کور ته لاړ شغه به نسی خو چې حق ادا کوي خوشاله ساتي اور عزت کې زهره خبره کور ولا یو عزت نفس خوشتا کنه او زما یو ملګری هغه ماته ډیره عجیب خبره کوله ماته به وی چې مفتی صاحب کله هم خپل کور ولا په مخ کې خپل خاندان کې د چا بیزتی ما کوا وی چې کله تا د کور ولا په مخ کې د چا بیزتی وکړه د کور نظر کې غا صفر شو غین به عزت نه کی او چې ما خوندې نه کې نصیب ولې وکړه نه دوی چې بچی ته پکار ده نه چې خپل کور ولا په مخ کې پلار ته سخت خبري وکړي چې کله تا پلار ته د خزي کور خزي په مخ کې سخت خبري وکړي نه سبا چې ته کور نه باري د ستا پلار ورتي چې د کپڑے هغه کده شی څنګه ورتي تا نه مخ کې بغا ورته جواب ورکړي چې تا ما سره څه کار دا ستا غلطی ده اول غوته ته شریعت اجازه نه کړي چې ته پلار ته سخت خبري وکړي ادب لهجه سره آرام مینی محبت سره اور کبیا یو نیم پلاس سره د څه خبري چې هغه کې ته پويږي چې کدي شي زه غوسه شم نو کور نه بار سره بیا وجره کې داسې بلا یوازې کمره کې چې غویني بیا خبره کول پکاره نو دې خبره باندې پوه شو او موږ ته الله پاک عقل راکړي سوچ راکړي هر یو سړي د خپل سوچ مطابق دسي اقدامات کول پکاره چې هغه سره تر تلون کې نسل دا برباد نشي نه تربیت ډیر زیات ضروری ده صحیح ده کنه دا ما تاسو د ټول مسایل ځکه ویلو چې شریعت خو ته اصول مقرر کړی چې دسه کوا دا کوا د لارې باندې زاده د استاد مدریانی دی ودا نه دی دا کوا دا ما کوا خو شریعت خدا نشي کوي چې تعالی سره رونی چې دا وکوا دا ما کوا دا نور به تخپل کوي مسلونه خبر شوي اوس په دې باندې عمل کول دا ستا کار نه دې لپاره ان شاء الله ټول ملګری مهنت کوي کور کې تربیت ماحول ځان ته جوړ کړي ٹھیک شو کنه سبحان الله وبحمدی سبحان الله العظیم